السلام علیکم مو پښتنې وړینې شو سوار بار ټیک ټاک تو سره د یو خبره مې شیر کوین کې دو بار بار د عمران خان ویډیو سي چې حال کوي هډیاله ته بدل کړ نو عمران خان مشته ته د پیغام ورو دا چې په خپل په ګیره شک شنی شو د ویډیو کې سیلی وچایې خدا نه در شادو بچوں نے خپل په ګیره ش آرام کوي او تو سه به هیڅ غلط پښتېشتانه او تو سه تدانو منا د غلط من پر یو په چار نه دا سنم منا غیرتی پشتین دوست ہے سو لوڑ دا کنا ہے کوم پو بارش ہے تو صدا نہ دا پوچھا تو صدا غب بغیرت حال کو چار دے چھو تو صدا دا خیا او لے تو صدا بہ ہی پشتین سڑائی پوچھا نہ دا چھو تو صدا غیرت تو بردائی جگڑے رہی کنا دا تو صدا بہ ہی نہ بچا رہا دا ویڈیو تو سارا شرک ہو دا ہو گوری دے عمران خان حالات دیر جوت خروب دی چک شیئے پشتنے اوڑی نے چک شیئے ویش دونینا بایدار کیے دا سا حالات لائی یادی پتا مولتو